Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Agranu maslinu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Razu danan razi mawazota. Zamung danan razi mawazota pleiotropy. Pa pleiotropy bani khabari ku, che pa genetic ke pleiotropy sata wain. First of all, razu da pleiotropy definition ta tarif ta. Pleiotropy tarif hoon, yani kala che yau gene da yau character sakha, زیاتی کاراکټری تر غیزی لاندې راولي نو دغه پینامینه د پلیوټروپی په نامه باندې یادېږي یعنی نارملی یو جین چې ده دا یو کاراکټر تر غیزی لاندې راولي لیکن کله چې په دغه جین کې میوټیشن رامنځته شي یعنی دغه جین میوټډ فارم ته لاړ شي نو دغه میوټیشن په نتیجه کې اومدک جینا چې کوم میوټیټ شوی دی دا د یو کاراکټر څخه زیاتی کاراکټری تر غیزی لاندې راولي چې دغه پینامینه ته موږ تاسو پلیوټروپی ویلی شو راځو دا پلیوټروپی یو اگزامپل ته د پلیوټروپی یو ښه اگزامپل هغه سیکل سل انیمیا ده چې دا د انیمیا یو ډول دی چې په دغه انیمیا کې زمونږ استاسو آر بی سی چې کوم دا سیکل شیپ غوره کوي یعنی نارملی که چېرته وګورو زمونږ آر بی سی چې دا سرکولر شیپ یا بایک کانکیو شیپ لري لیکن کله چې میوټیشن پکې صورت ونیسي په هیموګلوبین کې د دغه آر بی سی چې کوم شکل دی دا سیکل شکل غوره کوي نو وجه مو همدا ده چې دغه انیمیا چې ده دا د سیکل سل انیمیا په نامه باندې یادیږي سیکل سل انیمیا څنګه رامنځته کیږي وجه یې څه ده نو په یاد ولرئ سیکل سل انیمیا د پوینټ ای میوټیشن له کبله رامنځته کیږي پوینټ ای میوټیشن دا جین میوټیشن دی او په دغه جین میوټیشن کې د جین په یو برخه کې انسرشن کیږي یا سبسټیټیوشن کیږي نو چې کله د جین په یو برخه کې انسرشن وشي یا سبسټیټیوشن وشي نو نارمل ټریپلیټ چې کوم کوډ دی دا الټرټ کیږي یعنی دا چینج کیږي دا بدلیږي یعنی دغه تلته زه تاسو ته ډرا کوم فار اگزامپل دا موږ تاسو سره یو میسنجر آر ان ای دی کوم چې د ډی این ای څخه د ترانسکرپشن په صورت کې رامنځته شوی دی دغه میسنجر آر ان ای دا په خپل ځان کې ټریپلیټ کوډز لري په دغه ټریپلیټ کوډز کې انفارمیشني معلوماتي د یو خاص امینو اسید لپاره دغه ټریپلیټ کوډ دا نایټروجین یس بیس څخه جوړ شوی دی یعنی په دې کې نیوکلیوټایډونه شتون لري هر ټریپلیټ کوډ درې نیوکلیوټایډونه لري فار اگزامپل دغه ټریپلیټ کوډ د ایډنین سایټوسین دا په دې باندې مشتمل دی یو اگزامپل اخلو په دغه ای ای سی چې کوم ټریپلیټ کوډ دی په دې کې انفارمیشن په دې کې معلومات دا د یو سپیسیفیک امینو اسید لپاره موجود دي په پوینټ ای میوټیشن خبرې کوو فار اگزامپل داسې به ووایو چې په دې کې انفارمیشن د ګلوټامیک اسید لپاره موجود دي لیکن د پوینټ ای میوټیشن په نتیجه کې کم چې په یوه نقطه کې رامنځته کیږي د دغه میوټیشن په نتیجه کې موږ سره په دغه درې نیوکلیوټایډونو کې یو نیوکلیوټایډ دا په دې کې سبسټیټیوشن رامنځته کیږي یعنی په دې کې ریپلیسمنت رامنځته کیږي هغه داسې که چېرته پوینټ ای میوټیشن په دغه ټریپلیټ کوډ کې صورت ونیسي نو موږ سره به دغه کوډ چې کوم ای ای سی دی او په دې کې انفارمیشن د ګلوټامیک اسید دپاره موجود وه نو دغه ټریپلیټ کوډ دا به موږ تاسو سره چینج شي هغه داسې که چېرته سبسټیټیوشن په دغه ای نیوکلیوټایډ کې رامنځته شو او دغه ای نیوکلیوټایډ دا ریپلیس شو مثال په طور باندې په جی باندې یعنی په ګوانین نیوکلیوټایډ باندې نو موږ او تاسو سره به دغه ټریپلیټ کوډ د دبه الټر فارم چې کوم دی هغه به ای جی سی شي
نو دی اے جی سی په صورت کې دا یو بل کوډ دی او په دغه کوډ کې به انفارمیشن ضرور ده چې په دې کې به انفارمیشن د یو بل امینو ایسډ لپاره موجود وي. داسې به ویو اگزامپل اخلو چونکه سیکل سل انیمیا مونږ تاسو دلته سټډي کوو نو په سیکل سل انیمیا کې دغه انیمیا چې رامنځته کیږي په دغه ځای کې صرف اور صرف بدلون رامنځته شوی دی د هیموګلوبین په بیټا زنځیر کې او د هیموګلوبین په بیټا زنځیر کې صرف اور صرف د ګلوټامیک اسید ځای ویلین نیولی دی او دغه د ګلوټامیک اسید ځای چې کله ویلین نیولی دی دا د پوینټ ا میوټیشن په نتیجه کې نیولی دی. هغه ما تاسو ته ووي چې په دغه پوینټ ا میوټیشن کې فار اگزامپل دغه ټرپلیټ کوډ AAC په دې کې انفارمیشن په دې کې معلومات د ګلوټامیک اسید دپاره وه، لیکن کله چې په دغه یو نقطه کې میوټیشن رامنځته شو یعنی ای چې کوم نیوکلیوټایډ و دا په جی باندې څه شو دا ریپلیس شو نو موږ تاسو سره به نوی کوډ AGC نو په دغه AGC کوډ کې په دې کې انفارمیشن دا د ویلین دپاره دي. نو کله چې دغه میسنجر آر این ای سایټوپلازم ته لاړ شي نو په سایټوپلازم کې به د دغه میسنجر آر این ای ترانسلیشن کیږي او کله چې ترانسلیشن کیږي نو دغه شپږم نمبر چې موږ او تاسو سره په بیټا زنځیر کې کوم امینو ایسډ دی چې د ګلوټامیک اسید په نامه باندې یادیږي د ده په ځای باندې به د بیټا زنځیر د پروټین چې کوم زنځیر دی په ده کې به د ګلوټامیک اسید په ځای باندې ویلین څه کیږي دا به جوړیږي دا به رامنځته کیږي او دا هغه زنځیرونه دي چې دا زمونږ استاسو هیموګلوبین جوړ کړی دی. زمونږ استاسو هیموګلوبین دا څلور زنځیرونه لري یا داسې ویلی شو چې څلور زنځیرونه داسې دي چې دوه الفا دي او دوه بیټا زنځیرونه دي. کله چې سیکل سل انیمیا رامنځته کیږي د پوینټ ای میوټیشن په نتیجه کې نو دغه چینجز چې رامنځته کیږي دا د هیموګلوبین په بیټا زنځیر کې رامنځته کیږي او همدغه چینجز همدغه بدلونه په بیټا زنځیر کې دا د دې باعث کیږي چې دا سیکل سل انیمیا رامنځته کی. لکه مخکې چې ما تاسو ته ووي سیکل سل انیمیا ورته ځکه ویو چې نارملي زموږ استاسو RBC دا سرکولر شیپ لري یا بای کانکیو شیپ لري، لیکن کله چې پوینټ ای میوټیشن صورت ونیولو په بیټا زنځیر کې نو دغه د RBC چې کم شکل دی دا سیکل شکل غوره کوي. نو وجه مو همداده چې د همدغې سیکل شیپ RBC له کبله انیمیا رامنځته کیږي، نو ځکه ورته موږ تاسو سیکل سل انیمیا وایو. راځو پیټرن ته، راځو اټوسومل ریسسو پیټرن ته، یعنی دا سیکل سل انیمیا په کومه طریقه په کوم پیټرن سره دا د والدینو څخه اولادونو ته څه کیږي انتقالیږي په دغه پیټرن باندې موږ تاسو خبرې کوو. اوسه اټوسومل ریسسو پیټرن، اټوسومل ورته ځکه وایي چې دغه جین چې په کوم کې میوټیشن شوی دی د دغه جین موقعیت دا په جسمي کروموزوم کې وجود لري، یعنی موږ او تاسو سره په حجراتو کې یا په یوه حجره کې دوه ډوله کروموزوم شتون لري. شپږ څلوېښت کروموزوم دي ټوټل، په دغه کې څلور څلوېښت کروموزوم دا اټوسوم دي او دغه لاست چې کوم پیر دی یعنی اخري چې کومه جوړه ده چې ورته سکس کروموزوم ویلی شي چې په هغې کې یو ایکس دی بل وای دی، دې ته موږ او تاسو سکس کروموزوم وایو، یعنی دا هغه کروموزوم دي چې دا په سکس ډیټرمینیشن کې حصه اخلي او دغه یو چې دي چې دا څلور څلوېښت عدد دي دغې کروموزومونو ته اټوسومل کروموزوم ویلی شي. خو د سیکل سل انیمیا دپاره چې کوم جین دی چې په ده کې میوټیشن رامنځته شوی دی دغه جین په جسمي کروموزوم یعنی په اټوسومل کروموزوم کې ځای لري او دغه کروموزوم یولسم نمبر کروموزوم دی او دغه جین د یولسم نمبر کروموزوم په پی پورشن کې په پی حصه کې شتون لري. زمونږ استاسو هر کروموزوم دوه کرومیټرډ لري چې یو د پی په نامه باندې یادیږي بل د کیو په نامه باندې یادیږي. خو دغه جین کوم چې د سیکل سل انیمیا د رامنځته کېدو باعث کیږي دغه جین دا په پی پورشن کې دی
او دا په دغه یو لسم نمبر کروموزوم کې څه شی لري شتون لري. نو ځکه ورته موږ او تاسو اټوسومل ریسس اوردرس آرډر وایو. راځو په دغه میکانیزم باندې خبرې کوو چې آیا په کومه طریقه په کوم پیټرن باندې دغه سیکل سل انیمیا دا د پیرنټس نه یعنی د والدینو نه آفسپرینګ یعنی نسل ته څنګه انتقالیږي. که چرته موږ او تاسو وګورو هر یو انډیویجول چې رامنځته کیږي نو دا د پیرنټس د یو ځای کېدو له کبله رامنځته کیږي. هغه داسې چې یو میل او یو فیمیل دا د دې شتون ضروري دی. نو که چرته یو شخص د سیکل سل انیمیا لپاره میوټډ جین ولري او همداراز د دغې شخص مور هم د سیکل سل انیمیا لپاره میوټډ جین ولري نو راځو په همدغه پیټرن باندې خبرې کوو. فار اگزامپل کیپیټل آر سمال آر دغه سمال آر دا ریسسیو جین دی په ده کې میوټیشن شوی دی یعنی میوټډ دی او همداراز د دغې شخص مور چې کوم ده یعنی مدر چې کوم ده دا هم ډیفیکټیو جین ولري. نو چې کله ګیمیډ فارمیشن کیږي نو موږ تاسو ته ښه پته ده چې د ګیمیډ د جوړېدو په وخت کې د یو کرکټر دپاره چې کوم دوه جینونه دي دغه دواړه جینونه دا یو ګیمیډ ته نه ځي بلکې یو جین یو ګیمیډ ته ځي او بل جینه بل ګیمیډ ته ځي. نو د ګیمیډ د جوړېدو په نتیجه کې کیپیټل آر یو طرف ته ځي سمال آر چې کوم ډیفیکټیو جین دی یعنی میوټډ جین دی چې د کوم جین له کبله سیکل سل انیمیا رامنځته کیږي دا بل ګیمیډ ته ځي یعنی ډیپلایډ سل دا په هیپلایډ سل باندې څه کیږي بدلیږي. همداراز دلته هم همدغه سیم فینومینا رامنځته کیږي چې کیپیټل آر چې کوم نارمل جین دی دا یو ګیمیډ ته ځي او چې کوم میوټډ جین دی دا بل ګیمیډ ته ځي. راځو د دې په پروبابیلیټي باندې خبرې کوو د دې په امکاناتو باندې خبرې کوو چې آیا څومره امکان دی چې د دغې اشخاصو بچي په سیکل سل انیمیا باندې اخته شي. راځو که چرته کیپیټل آر یعنې دا خو موږ تاسو سره سپم دي ځکه میل دی فادر دی د دو کیپیټل آر ګیمیډ راغلو د سپم یعنی دغه سپم چې دا په خپل ځان کې نارمل جین لري چې دا کیپیټل آر دی دا راغلو او د کوروالا د هغه اووم سره یو ځای شو چې هغه هم نارمل جین لري یعنی کیپیټل آر لري. نو په دغه صورت کې موږ تاسو وګورو کیپیټل آر یعنی داسې یو بچی به تولیدیږي رامنځته کیږي به چې هغه به په سیکل سل انیمیا باندې اخته نه وي. لیکن که چرته پروبابیلیټي دا امکانات دي که چرته کیپیټل آر راغو او د کوروالا د هغه ګیمیټ سره یو ځای شو چې دغه ګیمیټ په خپل ځان کې ریسسیو جین لري او دغه ریسسیو جین میوټډ دی یعنی په ده کې میوټیشن رامنځته شوی دی نو جینو ټایپ یې موږ او تاسو سره په دې شکل چې کیپیټل آر سمال آر دی موږ او تاسو سره یو بل ځای وګوټ شو یعنی دا موږ او تاسو سره نارمل ځای ګوټ دی دا هم چې کوم دی دا یو ځای ګوټ دی خو اپرنټلی یعنی دا ویلی شو چې پینوټایپیکلی دا موږ او تاسو سره متضرره نه ښکارېږي لیکن دا کیریر دی ځکه دغه شخص په خپل ځان کې څه شی لري دا ډیفیکټیو جین لري د پلار په شان د مور په شان یعنی جینیټیکي پروبابیلیټي ده. که چرته دغه سپم راغو چې دا سپم هم په خپل ځان کې ډیفیکټیو جین لري یعنی میوټډ جین لري د سیکل سل انیمیا لپاره او دغه جین د کوروالا د دغې اووم سره یو ځای شو چې دغه اووم په خپل ځان کې نارمل جین لري یعنی هیلتي جین لري نو کله چې دا جین د دې جین سره څه شی شي یو ځای شي یعنی تاسو ویلی شو چې دا د ګیمیټونو یو ځای کېدل دي خو د ګیمیټ د فیوژن په نتیجه کې یعنی د یو ځای کېدو په نتیجه کې نو موږ او تاسو سره په حقیقت کې جینونه یو ځای کېږي الیل یو ځای کېږي د یو خصوصیته نو په دې حال کې به دا هم چې کوم یو کیریری یعنی افیکټډ نه دی خو که چرته دغه سپم راغو چې دا په خپل ځان کې ډیفیکټیو جین یا میوټډ جین لري او د کوروالا د هغه اووم سره یو ځای شو چې هم چې کوم دی د سیکل سل انیمیا د پاره میوټډ جین لري یعنی ډیفیکټیو جین لري نو په نتیجه کې به دغه دواړه میوټډ جین سره خپلو کې څه شی یو ځای شي
او چې کله یوځای شو نو په دغه حالاتو کې به دغه شخص یعنی دغه یدو چې کم بچی دی کم اولاد دی دا به په سیکل سل انیمیا باندې صحیح دا به پې اخته وي. د جینوټایپ له نظره که موږ تاسو چېرته کې وګورو د جینوټایپ له نظره سیکل سل انیمیا دا به یا په هوموزایګس کنډیشن کې په هوموزایګس کنډیشن کې او یا به په هیټروزایګس کنډیشن کې. هوموزایګس کنډیشن څه ته ویلی شي؟ هوموزایګس کنډیشن د هغه کنډیشن دی چې کله د یو کرکټر دپاره موږ او تاسو دوه سیمیلر الیل ولرو چې د دې یو ښه اگزامپل دغه یو دی چې سمالر او هیټروزایګس کنډیشن څه ته ویلی شي؟ هیټروزایګس کنډیشن د هغه کنډیشن دی چې کله موږ او تاسو د یو کرکټر دپاره ټو ډفرنټ الیل ولرو یعنی دوه مختلف الیلز ولرو نو دغه کنډیشن ته بیا موږ او تاسو هیټروزایګس کنډیشن ویلی شو. نو په یاد ولرئ سیکل سل انیمیا باندې اخته اشخاص دا به یا په هوموزایګس کنډیشن کې او یا به په هیټروزایګس کنډیشن کې. دلته که موږ او تاسو وګورو دلته دغه شخص دا هم د سیکل سل انیمیا لپاره ډیفیکټیو جین لري میوټډ جین لري لیکن په خپله پې اخته نه دی ځکه ډومیننټ جین لري یعنی غالب جین لري نو مغلوبه خپل اثرات څرګندول یې دمره نشي. دا هم چې کوم د هیټروزایګس کنډیشن کې دی هغه داسې چې ډومیننټ جین موجود دی ریسسیو هم موجود دی لیکن د ډومیننټ له کبله ریسسیو خپل ځانه په صحیح طریقې سره څرګندولی نشي. لیکن که دلته موږ تاسو وګورو دلته دوه ریسسیو جینونه موجود دي یعنی دا دواړه هغه جینونه دي چې دا میوټډ جین دي دا هغه جینونه دي چې دا د سیکل سل انیمیا دپاره څه شی دي دا ریسپانسیبل دي دا ذمهوار دي. نو په دغه حالات کې دغه زایګوټ یا دغه شخص چې کله رامنځته کیږي دا د سیکل سل انیمیا لپاره دا په هوموزایګس کنډیشن کې دی. نو دا هغه پیټرن و چې دې ته موږ تاسو اټوسومل ریسسیو پیټرن وایو یا اټوسومل ریسسیو ډس آرډر دی یعنی چې دغه جین چې کوم ریسسیو جین دی دا په اټوسومل کروموزوم کې شتون لري او د انتقالېدوی چې کوم پیټرن دی هغه دغه و چې موږ تاسو په خبرې وکړلې او ضروري خبره مو هم دا ده چې دغه سیکل سل انیمیا چې دا به په یو شخص کې یا به په هوموزایګس کنډیشن کې او یا به په هیټروزایګس کنډیشن کې. که چېرته په دغه کنډیشن کې نو په دغه کنډیشن کې د دغه اشخاصو چې کم هیموګلوبین دی دا به 50% چې کم دی دا به څه وي دا به نارملي او 50% به څه شي 50% به ابنارملي. په دې حالات کې به هم چې کم دی 50% هیموګلوبین چې کم دی دا به څه شي دا به نارملي او 50% به ابنارملي. لیکن په دغه حالات کې که چېرته وګورو نو 100% چې کم هیموګلوبین دی دا به څه وي دا به ابنارملي. نو په یاد ولرئ هر هغه اشخاص چې هغه د سیکل سل انیمیا لپاره په هوموزایګس کنډیشن کې لکه مخکې چې ما تاسو ته وویل هوموزایګس کنډیشن هغه کنډیشن دی چې په هغې کې یو شخص د یو کرکټر لپاره دوه سیمیلر الیل ولري. نو په یاد ولرئ هر هغه اشخاص چې هغه د سیکل سل انیمیا لپاره په هوموزایګس کنډیشن کې نو د دغې اشخاصو سروایول چې کوم چانس دی هغه به ډېر زیات څه شي کم وي او هر هغه اشخاص چې هغه د سیکل سل انیمیا لپاره هغه په هیټروزایګس کنډیشن کې نو د دغې خلکو د ژوند چانس شته او څه ګټې هم شته هغه داسې چې دغه اشخاص د ملیریا لپاره څه شی دي دا ریزیسټنټ دي یعنی ملیریا سره څه شی مجادله کولی شي یعنې هغې سره ځان دفاع ترېنه کولی شي هغه به یو بل میکانیزم دی هغه به فیزیالوجي کې تاسو پرې خبرې کوئ. رازو جینوټایپ له نظره چونکه دا هم جینوټایپ و دلته په همدغه جینوټایپ باندې خبرې کوو چې موږ تاسو یو هوموزایګس او هیټروزایګس باندې د هیموګلوبین له نظره هوموزایګس او هیټروزایګس څه ته وایي؟ دلته ما تیار جینوټایپ جوړ کړی دي هیموګلوبین په داسې حالات کې اوس دغه اشخاص چې دي د دې هیموګلوبین ا او هیموګلوبین ا یعنی د بیټا زنځیر چونکه دوه زنځیرونه دي هر یو نارمل دی ا موږ تاسو ویلی شو نارمل ته لیکن که په دې کنډیشن کې موږ تاسو وګورو دغه اشخاص دا ایچ بی یو نارمل دی ا دی او بل ایچ بی ایس یعنی دغه اشخاصو په آر بی سی کې چې کم هیموګلوبین دی
او پای کی چې کم بیٹا زنجیرونه دي په دغه زنجیرونه کې یو زنجیر نارمل ده او دویم یو چې ده هغه اب نارمل ده نو په دغه کنډیشن کې دغه شخص چې ده دا په هټروزایګس کنډیشن کې ده لیکن کله چې ایچ بی ایس ایچ بی ایس هغه ځکه چې دغه شخص چې کم یو جین د پلار نه اخیسته او بلې د مور نه اخیسته ده د بیټا زنجیرونو تولید لپاره دغه دواړه جینونه دا ډیفیکټیو دي دا میوټډ دي نو چې کله میوټډ دي نو په داسې اشخاصو کې د بیټا زنجیرونه چې کله جوړیږي دا به دواړه یې نارملي یو به هم پکې نارمل نه وي لکه مخکې چې ما تاسو دواړه رسسیو میوټډ جین لري نو په داسې حالاتو کې په داسې کنډیشن کې دغه شخص دواړه چې کم هیموګلوبین دي دا اس اس دي هیموګلوبین اس مطلب میوټډ هیموګلوبین مطلب یو بیټا زنجیر میوټډ ده او دویم بیټا زنجیر ده هم څه شهره ده میوټډ ده نو دا شخص چې ده دا د سیکل سل انیمیا لپاره دا په هوموزایګس کنډیشن کې ده او دا دواړه چې کوم دي دا په هټروزایګس کنډیشن کې دي نو دو د جوان چانس سنا چشتا لیکن دی د جوان چانس دا بالکل ناشته ده او دا شخص چې ده دا موږ تاسو سره نارمل ده نو ویلی شو چې سیکل سل انیمیا دا یو اټوسومل ریسسو پیټرن کې انتقالیږي چې موږ تاسو ته په جینوټایپ باندې څه وکړي خبرې وکړي ها نو همدا وجوا چې موږ تاسو د پلیوټراپی د پارا اگزامپل د سیکل سل انیمیا واخستو هغه داسې چې په سیکل سل انیمیا کې کچرته وګورو نو په سیکل سل انیمیا کې موږ سره دوه کریکټر تر اغیزې لاندې راځي یعنی تر کنټرول لاندې راځي چې په هغه کې یو د ایچ بی سټرکچر دی یعنی د هیموګلوبین سټرکچر دی یعنی چې کله دغه میوټیشن سرعت ونیسي نو دغه میوټیشن په نتیجه کې د هیموګلوبین چې کوم مالیکولر سټرکچر دی فدې کې چینجز رامنځته کیږي دا یو خصوصیت شو دوهم خصوصیت دا شو چې د آر بی سی چې کوم نارمل شیپ دی شکل دی چې موږ تاسو ویل چې دا سرکولر دی یا بای کان کې دی په نارمل حالات کې دا سیکل شکل ته کیږي دا بدلیږي نو د یو جین لکبلا یعنی په یو جین کې میوټیشن شوی په یو جین کې میوټیشن وشو د دغه میوټیشن په نتیجه کې یو کریکټر او چې هغه د هیموګلوبین چې کوم سټرکچر دی هغه هم متاثر کړو یعنی مالیکول سټرکچر ورته بدل کړو هغه داسې چې شپږم نمبر په بیټا زنجیر کې چې کوم امینو اسید دی هغه ګلوټامیک اسید دی د هغه ځای ویلین ونیولو او دوهم چې کوم کریکټر او چې هغه هم متاثر کړو هغه د آر بی سی شیپ دی شکل دی هغه داسې چې نارملی د آر بی سی شیپ دا سرکولر شیپ یا بای کانکیو شیپ لیکن دغه شکل چینج کړو د بدل کړو سیکل شکل ته نو همدا وجرا چې موږ تاسو وایو چې پلیوټراپی سیکل سل انیمیا په دې کې پلیوټراپی رامنځته شوې ده او سیکل سل انیمیا د پلیوټراپی یو ښه اگزامپل دی رازو دا سیکل سل انیمیا چې کوم ساين او سیمپټمز دي یعنی علامات دي نو په یاد ولرئ چې کله آر بی سی شکل چې ده دا دا نارمل سرکولر شیپ نه یا د بای کانکیو شیپ نه دا کوم طرف ته لاړ شي سیکل طرف ته لاړ شي نو په دغه کنډیشن کې د دغه اشخاصو وجود ته یا ټیشو ته په وافر مقدار کې اکسیجن ترانسپورټیشن یا سپلای نه کیږي نو وجه مون دا ده چې دغه اشخاص چې دي د فزیکل سټرس محسوسوي او همداراز د دې سالنډواله رامنځته کوي او بل خبر دا ده چې دغه اشخاص چې کوم په سیکل سل انیمیا باندې اخته دي دی به په کم تعداد کې څول لري دی به آر بی سی لري همدار ازا دی به په مکرره انتاناتو باندې اخته کیږي او بل دا چې دی به جسمانی دردونه هم لري او ستړیا به محسوسوي سالنډي به محسوسوي او د پوستکي او د سترګو زړواله په دغه اشخاصو کې موجودي یعنی هر هغه اشخاص چې هغه په سیکل سل انیمیا باندې اخته وي نو د دغه اشخاصو د پوستکي رنګ او د سترګو چې کم رنګ وي هغه څه شي دابه زیړي وبین الله توفیق